زه ته نوي شعرونه وایم درمان صاحب ارشاد. چې د میږي په مرګ یې هم له سترګو داره نه ځي، داسې سړی دی رڼا سره په لاره نه ځي. چې د میږي په مرګ یې هم د سترګو داره نه ځي، داسې سړی خو دې بیخي زما داسې سړی دی رڼا سره په لاره نه ځي. بیا ووایه ته چې د میږي په مرګ یې هم له سترګو داره نه ځي، داسې سړی دی رڼا سره په لاره نه ځي. چې یو ظالم الله تباه کې خوشحالېږي پې مه، یوه برخه باندې د ټول کوینه مرداره نه ځي. ووایه ته دا ووایه یاره، شل ځله راته دا ووایه خبره ده زړه. چې د میږي په مرګ یې هم له سترګو داره نه ځي، داسې سړی دی رڼا سره په لاره نه ځي. چې یو ظالم الله تباه کې خوشحالېږي پې مه، یوه برخه باندې د ټول کوینه مرداره نه ځي. یوه برخه باندې د ټول کوینه مرداره نه ځي. او ځواني دې لاړه ده په سر کې د سپینو لګېدل. او کله یاره ځواني دې لاړه ده په سر کې د سپینو لګېدل، اوس ته هم خوند ګورې اشنا له انتظاره نه ځي. نه ځي که نه. او ته چې ووایې چې زه ځمه که نه، نو هغه انتظار ماله ډېر خوند راکوي. لا بلنه یار. او هر څوک خبر دی چې یو ځل به ښکته کېږو ورته، دا خلک ولې په دې ځمکه په قلاره نه دي؟ یاره دا ووایه یاره بیا. هر څوک خبر دی چې یو ځل به ښکته کېږو ورته، دا خلک ولې په دې ځمکه په قلاره نه دي؟ ماله وړي او وړه خیر دی قرض مه راکوه، خو چې بچي مې درنه تش لاس دوکانداره نه دي. راکه یاره دا ښه شی دی. ماله وړي او وړه خیر دی قرض مه راکوه، خو چې بچي مې درنه تش لاس دوکانداره نه دي. عجز سړی یم راته کېږي د خپل جیب اندازه، عجز سړی یم راته کېږي د خپل جیب اندازه، سړی خو هسې تش لاسونه د بازاره نه دي. ډېر ښه دی یاره عجز. ډېره مننه. او په خوار نصیب کې به مې څه رنګه رڼا راشي، په خوار نصیب کې به مې څه رنګه رڼا راشي. زه چې ډیوې ته تیلې ورته کړم هوا راشي. ښه شی د ښکلی رنګ دی یار. په خوار نصیب کې به مې څه رنګه رڼا راشي، زه چې ډیوې ته تیلې ورته کړم هوا راشي. چې په لیدو یې زما مړ وجود کې ساه راشي، هغه ته ووایه چې خپل کلي ته بیا راشي. چې په لیدو یې زما مړ وجود کې ساه راشي، هغه ته ووایه چې خپل کلي ته بیا راشي. د خپل وطن بدامنۍ داسې خفه کړی یم چې څوک په کړس خندا کوي ماله ژړا راشي. د خپل وطن بدامنۍ داسې خفه کړی یم چې څوک په کړس خندا کوي ماله ژړا راشي. که ستا دارو دي او که دي د دوکاندار پیسې، که ستا دارو دي او که دي د دوکاندار پیسې، هر څه به وشي خو مورجانې چې تنها راشي. که ستا دارو دي او که دي د دوکاندار پیسې، هر څه به وشي خو مورجانې چې تنها راشي. زما د برخې خوشحالۍ د ټولې ستا نصیب شي، زما د برخې خوشحالۍ دې ټولې ستا نصیب شي. مورجانې ستا ټول تکلیفونه دې په ما راشي. زما د برخې خوشحالۍ دې ټولې ستا نصیب شي، مورجانې ستا ټول تکلیفونه دې په ما راشي. عجزه زه یې د جنت سره تشبیه ورکوم، ذکر چې چېرته هم زموږ د پښتونخوا راشي. ډېر ښه عجزه یاره. ارشاد. هېڅوک د لاسه نه راکوي یاره په کوټه کې، هېڅوک د لاسه نه راکوي یاره په کوټه کې، تصویر ته د سلګۍ وهم بېواره په کوټه کې. هېڅوک د لاسه نه راکوي یاره په کوټه کې، تصویر ته د سلګۍ وهم بېواره په کوټه کې. او یو خم دی لږ غنم دی درې څلور زاړه کټونه، ته څه ګورې زمونږ کره سالاره په کوټه کې. ووایه یاره دا بیا ډېر ښه دی. یو خم دی لږ غنم دی درې څلور زاړه کټونه، ته څه ګورې زمونږ کره سالاره په کوټه کې. او زه خپل حیثیت وینم د چتونو په برګو کې، زمونږ کره نشته د هنداره په کوټه کې. بیا ووایه ته. زه خپل حیثیت وینم د چتونو په برګو کې، زمونږ کره نشته د هنداره په کوټه کې. د کور دیوال مې پرېوته باران له صبر ورکه، یا خدایه څوک مې جوړه نه کړي لاره په کوټه کې.
د کور دیوال مې پرېوته باران له صبر ورکه یا خدایه څوک مې جوړه نه کړي لاره په کوټه کې لاره په کوټه کې و ملک صاحب زه د بل غوښې په خپلو بچو نه خورم زه نه ساتم د ځان سره مرداره په کوټه کې ملک صاحب زه د بل غوښې په خپلو بچو نه خورم زه نه ساتم د ځان سره مرداره په کوټه کې اجې د دې تکلیف نه مې لفظونه پیدا نه کړل چې مور مې راته کلی وي بیماره په کوټه کې اجې د دې تکلیف نه مې لفظونه پیدا نه کړل چې مور مې راته کلی وي بیماره په کوټه کې نرمان صاحب زه به ته یوه خبره وکړم چې مونږ ګورې هېڅ هم نه وي یو سړی دی که نه سپینې جامې یې چولې دي غټې څپلۍ او توره عینکې او ښه ښکلی دی ښه مال جایداد دی خو که شپې له په دې یو لاس او پرې خولې او پرې خپه پالج ووهلې دو د پرې کور کې هلکه خدمت وکړي والله که بیا د سرورونو هم روټۍ ته کښېني خلک به نه کرکه کوي نو مونږ هېڅ څیز هم نه وایو مونږ نه چې انسان یو انسان هم هېڅ څیز نه دی په ما باندې هلکه بیماري راغلې ده مطلب ما ته خو مخکې مخصوص وه زه خو د دې خبرو ډېر خیال ساتم چې انسانان ټول برابر دي د انسان او د انسانیت قدر دې وشي نه چې مونږ د شخصیتونو قدر وکړو د انسانانو نه کوو